रमज़ान का महीना मुबारक हो, कुर्बान का महीना मुबारक हो। रमज़ान का महीना मुबारक हो, कुर्बान का महीना मुबारक हो। रमज़ान अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। कुलुन अवाल कदरमनोगतुन को सलाम अर्ज़ करूँ। रोज़े रमज़ान मुबारक मियाश्ते हुलूल मुनासिबत सरा तबरीक अर्ज़ करूँ। इंशाअल्लाह परवरदिगार द मुटोलो इबादतुना कबूल की। मामूलन दी मियाश्ते के मुसलमानान मिने मोहब्बत सरा और द परवरदिगार बंदगी सारा द मियाश्ते रही। मामूलन यो तापोस कीगी सवाजे नद रोज़े मियाश्ते दोरा अहमियत दे। यकीनी खबर आदि कुमा अयामम तिलावत करला दी बमुताबिक मुहिम तरीन इल्लत व वाजा द रोज़े फजीलत व अहमियत गा शब कदर दे। व द शब कदर द फजीलत व अहमियत मुहिम तरीन वाजा दादे दी शबे के द परवरदिगार मुहिम तरीन प्रोग्राम व कानून कुरान मजीद शक्ल के नाजिल शवे दे। सदकार दादी इंसान सजी होगी वाक़अन द इंसान सजी कारखाना दे। कुरान मजीद मारिफ व हक़ाइक़ बांदे मुश्तमिल दे। द हिदायत किताब दे लक सरंगे अर्ज़वशवल कुरान मजीद के खुदावंद मुताल इरशाद फरमाई शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। द रमज़ान मियाश्ता आगा मियाश्ता दे सदीक़ कुरआन नाजिल शवे दे। बस दिना पता लगेगी द रमज़ान मियाश्ते अहमियत कुरआन वाजे न दे। कुरआन अहमियत सवाजे न दे। कुरआन अहमियत दीवाजे न दे। सद हिदायत किताब दे। हुदल लिन्नास हिदायत लियार दरता है। हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। बलकारी सदे वाज़ेह दलील सारा कुरआन रगले दे। कुरआन हकीकत दरता है खुद दलील सारा मंतिक सारा। हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। कुरआन दे हक़ व बातिल दरता है। हक़ व बातिल की कुम फ़र्क दे गा इंसान तखई। लगन दे कमु सोच वकु ज़ कुरआन मजीद ता दोरा हद के अहमियत बेखुसूस लकत संगीत मासूम कौल दे लिकुल्लि शैइन रबीअ व रबीउल कुरआन शहरु रमज़ान। हारी वशीद पारा यो बहार दे द कुरआन बहार द रोज़े मियाश्ता दे। वाजे दादे रोज़े के कल इंसान रोज़े वसती हकीकी मानो के रोज़ादार शवल दी इंसान ज़ड़ मुब दा ताबीर वकू सदा पाक अज़मका द इंसान ज़ड़ दी रोज़े के आमादाशी हक़ाइक़ मारिफ काबला वलो द पारा कुरआन द पारा आमादाशी। चूँकि लगा संगे मारूफ आयाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रोज़ा दी उम्मत सारा न दे ख़ास इनमा के उम्मतों के लवा को इस्लाम के ढेर अहमियत दे। वाजयम फ़लसफ़ायम परवरदिगार को मखैरा तक़वा दे। कल इंसान तक़वा इख्तियार कला मुत्तकिश गत द हक़ व बातिल तशख़ीस की
هغه زړه پروردګار آماده کوي حقایقو دپاره، هغه ته پروردګار حکمت ورکوي. کله انسان تقوا اختیار کله انسان روژې نتیجې کې متقي شه، نتیجه یې دا دی چې د هغه زړه آماده دی قرآن قبلولو دپاره، د قرآن معارفو قبلولو دپاره، د قرآن کوم تعلیمات دي هغو قبلولو دپاره. نتیجه دا دی چې دې میاشتې کې انسان زړه هرې میاشتې په نسبت و هر وخت په نسبت آماده تر دی و قرآن قبلولو دپاره، د قرآن تعلیماتو قبلولو دپاره د بهترینه میاشتې همدې واجې نام تاکید شوی دی. سهاري وشي دپاره بهار دی او د قرآن بهار د رمضان میاشته دی. انشاءالله زموږ توقع دا دی قدرمنو ورونو نه، مؤمنانو نه، مسلمانانو نه چې د قرآن کومې مرحلې دي، قرآن د قرائت مرحله دی، یقینا ثواب لري، د پروردګار کلام دی، دې کې شک نشته. تلاوت که چیرې آدابو سره وشي دغه خپل اثار دی. خو دینه بالاتر مرحله که چیرې مو اختیار کړو به خصوص روژې میاشتې کې خو د بیا ادامه پیدا وکړي، هغه مرحله دی د تدبر و تفکر. قرآن تلاوت سره سره قرآن کې که چیرې تفکر وکړو، سوچ وکړو د قرآن آیتونو کې، د قرآن معارفو کې، د قرآن تعلیماتو کې څه قرآن د څه مو دپاره څه درس دی. دا دویمه مرحله دی. پس تلاوت اول مرحله شوه، دویمه مرحله قرآن آیتونو کې تفکر و تدبر دی، سوچ دی. دریمه مرحله دی څه مهمه دی واقعا مسلمانانو باندې بدبختي دی هغه همدې واجې نه دي چې موږ قرآن تلاوت کوو. الحمدلله د قرآن تلاوت زیات شوی دی کورونو کې، مسجدونو کې، بخصوص ماه مبارک رمضان کې د قرآن تلاوت کېږي. خو افسوس خبره دا دی د قرآن آیتونو کې سوچ نه کېږي. غنه بالاتره مرحله دا دی چې کله انسان قرآن تلاوت وکړي، سوچ ورباندې وکړي، معارف هغه ته راغلو، تعلیمات هغه ته حاصل شو، هغه باندې عمل وکړي. داسې روژه و رمضان د قرآن بهار دی. دا همدې وجې نه دی چې انسان واقعا قرآن لغوندې نورو ورځو په نسبت، نورو میاشتو په نسبت انسان لږ دقت سره و قرآن باندې عمل سره دا میاشت تېروي. خو که چیرې داسې وي چونکې زړونه هم آماده دي، یقیني خبره دی چې دغه میاشت بیا د قرآن د بهار میاشت دی. خو نه که چیرې صرف تلاوت پورې محدود شي، د تلاوت بهار خو دی، خو د قرآن د تفکر بهار نه دی. که چیرې تفکر پورې محدود شي، مخکې قدم وانه کړو، د قرآن د تلاوت و تفکر و تدبر بهار خو شول، خو د عمل بهار نشول. که چیرې غواړو چې دغه میاشته هر درو مرحلو کې د قرآن بهار شي، څه عرض مو وکړل د دې میاشتې اهمیت هم قرآن ولې نه دی، د قرآن اهمیت همدې وجې نه دی چې دا د حقو کتاب دی، دا د هدایت کتاب دی، دا د انسان سازي کتاب دی. که چیرې د معاشرې کې دا درې مرحلې پیدا شي، یقینا د معاشره حقیقي معنو کې اسلامي معاشره جوړېږي، الهي معاشره جوړېږي و د پروردګار د بندګي معاشره جوړېږي. پروردګاره په حق د محمد و آل محمد، په حق د قرآن، په حق د صاحب قرآن د دې میاشتې صاحب مولا علیه السلام له خاطره موږ ته دې میاشتې حقیقي معنو کې روژې ساتلو توفیق عنایت کړي، موږ ته د قرآن معارفو حاصلولو و هغه باندې عمل کولو توفیق عنایت کړي. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں محمد نبی حسین چینل. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. شکریہ.